الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: أرسلت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم إليه تدعوه وتخبره أن صبيا لها في الموت. كتاب رياض الصالحين یوسلو 250 نمبر باب دی. په دې باب کې یو حدیث پاتې شوی. باب دی په باره د دې کې چې د مړي په وخت کې به څه ویلی کېږي او د مړي کور والاو ته به څه ویلی کېږي. په دې باب کې 5 نمبر حدیث او د اخرنی حدیث ته باب ختمي. اسامة بن زید رضی الله عنهما نه روایت ته داوی: أرسلت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم إليه تدعوه. د نبی صلی الله علیه وسلم په لورګانو کې یو لور نبی صلی الله علیه وسلم ته یو استاد ولوګو او هغه راغوښتو چې د الله پیغمبر راشه وتخبره ان صبيا لها او ابنا في الموت. او دا استاد دې د پاره ولګو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور چې د الله پیغمبر ته خبر ورکي چې داغي یو ماشوم. بل روایت کې راځي زوی چې هغه د مرګ په حالات کې دی او د الله پیغمبر ته زر راشه. نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم له کله هغه استاد ورغه کس ورغه واغې ته هغه د لور هغه دعوت او هغه خبره او ته پیش کو. فقال للرسول، نو دی استاد ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: ګوره ماشوم د مرګ په حالت کې د سلګو کې دی او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم استاد ته ویل: ارجع الیها، دغه ته واپس شه، د زمالور ته واپس شه او دا خبر ورته ویسا. فاخبرها، او خبرې که په دې باندې چې ان لله تعالی ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فمرها فلتصبر ولتحتسب. زمالور تلار سودا خبر ورته ویسا: ان لله تعالی ما اخذ، یقینا سچ اخست دي یقینا د الله په اختیار کې دي، یعنی سچ اخست دي دام د الله په اختیار کې دي. وله ما اعطى، او دام د الله په اختیار کې کوم شی چې ورکړی دی. دا کوم څه چې تاسو سره دي، کوم نعمتونه چې هر شی دي، دام د الله په اختیار کې دي، دام د الله دي، واک اختیار د الله سره دي. وكل شيء عنده باجل مسمى، او هر یو شی د الله سره دا په خپل نیټه مقرره باندې دی. هر شی چې اخلي الله ورکي الله د هر سره په خپل نیټه ده. فمرها، او د استاد ته ویل چې د غزمالور ته دا حکم کا: فلتصبر ولتحتسب، په دې مصیبت باندې صبر وکا، جزې پځې مکوا، بے صبري مکوا، او په دې باندې د الله نه د اجر امید ساته او د الله نه اجر غواړه. څومره ښه دعا ته وښودله. موږ تاسو هم پکار دي چې د مصیبتونو په وخت کې الله دې موږ تاسو ته وساتي کراشي، باید حوصله وکړو، صبر وکړو. ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. دا دعا باید ویو. یعنی دې حدیث کې اوچته فائدہ ده چې نبی صلی الله علیه وسلم او شریعت موږ تاسو ته تیزی راکړي چې د مصیبت په وخت کې صبر کوئ، بے صبري مکوئ، او د الله نه په مصیبت باندې اجر غواړئ. صبر دا یو اوچت نعمت دی، الله دې موږ تاسو ته راکړي. سلفو کې بعضې سلف دا روایت کوي او دا خبره کوي، دا خبره کوي چې ثلاثه يمتحن بها عقول الرجال. وې درې داسې کار دي چې د سړو د عقلونو امتحان پاغه باندې کېدلی شي. یعنی سړی عقل پکې معلومیږي. اول چې دی کثرت المال، ډیر مال. یو چا سره ډیر مالی، نو دا امتحان کې دی د دې عقل په الله معلومي چې دا سړی به د مال کې څه کوي، خپل حق پردې حق د الله حق دا پیژني کنه پیژني، دا سړی مستی کوي کنه کوي، تکبر کوي کنه کوي. او دویم چې دی ول مصیبت په وخت کې د انسان د سړو عقل دا په هغه باندې امتحان کېدلی شي. ولولایه، او دغه شانته امیرتوب، سلطانی، باچاهي،
د باچایي په وخت کې او د واک په وخت کې د سړي باندې امتحان کېدلی شي صبر کوه دا څه کوي چې واک د سره نه خو دغه شانته خپل سر دی خپل مال دی خپل اختیار چې کې هغه کوه خو چې کله د حکومت حواله شو یو واک ته حواله شو یو ځای کې تا د تقسیم حواله شو بیا په تا باندې امتحان کېږي صبر کوه ټینګې که نه دې درې کې امتحان کېدلی شي عبدالعزیز ابن ابي داود په رحمه الله وی ثلاثه من کنوز الجنه اے خلکو وی درې شیان داسې دي وی چې دا درې شیان د جنت د خزانو نه دي اوچتې خزانې دي اوچتې خزانو نه وی کتمان المصیبه مصیبت او درد پټول یا مصیبت ته در باندې تکلیف در باندې راغلی دی تا ته یو ټینشن پریشانی راغلی ده د دې پټول چې دی که نه وی دا د جنت د خزانو نه یوه خزانه د الله به تعالی هغه درکوي دا ځینې سړی شي چې معمولي تکلیف پرې راشي تا تم کې نه لګي بل تم کې نه لګي بل تم کې نه لګي یعنې مصیبت او د تکلیف پټول په زړه باندې تېرول الله راوستی دی او الله ته ځان حواله کول وی دا چې د جنت د خزانو نه یوه خزانه ده دویم چې دی کتمان المرض مرض پټول ځینې سړي معمولي په سر درد دي تا ته مې بل ته مې کور کې پریشاني ځان ته جوړه کړي زه خو یعنې خپله خو تکلیف پې دی نور خلک هم په تکلیف کې واچوي یعنی کتمان المرض مرض پټول او کتمان الصدقه صدقه پټول خیرات کې صدقه کې دې ورکوا چې دغه شان د بخیل سي ورکې چپ لاس نه خبرېږي دا درې شیان چې دي وې دا د جنت د خزانو نه خزانه الله دې موږ تاسو نصیب کړي جنید رحمه الله وی او دینه چا د پوسو کې دا صبر څه شی دی هغه د دې خیسه تعریف کړی دی وی هو تجرع المرار من غیر تعبس وی دا صبر دی ته وی چې یو تریخ شي په غړپ باندې تیرول او هغه تکل او هغه تیرول بغیر د دینه چې ستا تندې هم پکې تریو شي دا ورسې تعریف کړی دی مصیبت راغی درد راغی وی صبر دی ته وی چې د یو شی ته دومره دردمن کې کړو دومره تریخي او هغه داسې تیر کې کړو تندې هم پې تریونه کي مصیبت راغی بس تندې دې ورته تریونه شي دا به څوک وکړي نن سبا دا کوم حالات موږ تاسو باندې ورځ تر بلې بدتري راځي دا وجه دا چې موږ تاسو هغه څنګه چې دین غواړي هغه شانته طریقې په موږ تاسو کې نشته دی حسن بصري وی الصبر کنز من کنوز الخير وی دا صبر دسی و خزانه ده وی دا خیر دسی و خزانه ده ولا يعطيها الله الا لعبد كريم عنده وی دا الله نه ورکه مگر هغه چاته ورکه چې هغه الله ته ډیر عزت مني چې څوک ډیر عزت من الله ولا صبر ورکي الله دې موږ تاسو راکړي عمر بن خطاب ویلا وجدنا خير عيشنا بالصبر و موږ چې خجل مند کړي دي موږ چې خجل لیدل دي بهترین جون لیدل هغه په صبر کې لیدل دي اساس چې به صبر کنه که څومره مال سره به صبر وکي وا دا سړی مړیږي نو صبر لس روپۍ د تاسو سره 1 روپۍ د سره خو چې صبر در پکې باچا به باچا سترګې به مړی بل روایت کې وی عمر بن خطاب وی افضل عيش ادركناه بالصبر وی بهترین جون چې موږ په جون کې ژوندۍ کې لیدل دي هغه موږ په صبر کې لیدل دي بهترین ژوندۍ چې موږ راګره کله هغه په صبر کې راګره کله ولو ان الصبر كان من الرجال كان كريما وی کچرته دا صبر یو سړی وي یو سړی وي دا سړی به ډیر عزتمندو دا سړی به ډیر عزتمندو انده ډیره خوږه موضوع ده ولنډه ده چې د دې موږ تاسو ډیر هغه د صبر چې څومره ډیره برخې دي هغه موږ تاسو به برخې الله دې موږ تاسو صبر راکړي صبر په مصیبت باندې صبر د الله په طاعت او بندګۍ باندې صبر د شاته د ګناه نه صبر سلف وي بهترین صبر چې د ګناه نه ځان ساتل دي نسابق نرقى وللغير نسعى ونرسوم للكون